دا پیسې دې کاکانه پروت یې ماته ملو شوې دي او زه دلته اوس ورکوم دنه دا تپوس کوم چې هر دا د کنه دا کاکا ته وګوره سر زه چې کوزیدم د ګاډی نو مانه دا وخه او بیا به تاسو ته ماته ملو ملو شي تاسو زه ډیر شکر نه ځکه دا من زه ډیر ځک سړی او زه چاته یې سم ما سره ستنه دا کار او دې کې پراتې علماء علي ولې بن محمد بالکل دا شنافی کارت دی کې د دې کاکا په نوم باندې دا درد پینشن کارت دی او دا پکې دا پیسې دې کومه سره پرتې دي چې څنګه په دې غټه بالکل جی دا تو ورته صحیح کا خلا صحیح دی جی بالکل په دې وو په خا صدا پیسې صحیح دي صحیح وي صحیح دي چار ہزار